جبريل علیہ السلام وتوی ما سره یو فرشتہ راغلی دا یا غا اسمان نه پړومبی ځل راغلی دا دینه مخ کې هغه اسمان نه دراغلی اجازه غواړي وی داخل دیش ام داخل شو افرشتہ وتوی چې زه خو راغلی ما الله تعالی اختیار درکړی دی د دنیا ژوند په وخت کې الله لزه دنیا دې خوخه ده که الله ملاقات دې خوخ دی اوس پیغمبر لا دا یو قانون دی چې الله پیغمبر له مرګ وخت اختیار ورکړي دا د هغه یو عزت دی نور پیغمبر ته چې وایي خدای لځي که دنیا پیغمبر په دنیا بیا سکے نو رسول الله مبارک حضرت جبریل ته داسې نیغ وکتل د مشورې په توګه ملګری دی کېدل هسې ورته یې وکتل نو جبریل علیہ السلام ہوتا ہوئی چھ اختیار خطا لاللہ در کو ان اللہ یتشوق الی لقائک خود پاکستان ملاقات تر شوق کے دینو اس کو خد اخبال رسول اللہ مبارک فرمائے اللہم الرفیق الاعلا اے اللہ تزما لو مرگرے وی دا پویشم چه اختیار ملو شو منگی اگ وقت نکلو او اللہ خواہ کرو او فرشتی دوی امزل امریکا کار دی چالو کا ایسے بی بی فرمائی نور پوی نشو دانی ما یاتی حلست اشہدو اللہ الہ الا اللہ ان للموت سکرات ادا کتا مبارک اسمان تو چیتا کلو اللهم رفيق الأعلى اللهم على الذين أنعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا إذا قلت مبارك وجدك لا يو خشبو بما سوزك نور بوين شو لا اسم مبارك يخدك روح لا صحابہ تا جی پتہ بلگی دے بس صحابہ بند حیبت شو پتہ چلیو بیوش شو او بیوش دے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چاڑا شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ اٹھو تو دنگ او تو رہ واغش تو جمعات کی ادھرے دے وی منافقان ہوئی چی رسول اللہ مبارک وفات شوی دے اگا وفات نرے ادھا اللہ ملاقات لتلے دے لکس انکی موسیٰ علیہ السلام کو ہی طور تا اللہ ملاقات لتلے ہو اور عزیبہ و کم منافقین چی وی چی دا رسول اللہ مبارک وفات دے دا ما پا دی طور پا دی سر ہوئی اگر جانا میں مورے دل چی رسول اللہ مبارک وفات دے زب پوشا دا ما طور پوشا یا غق نکا والتا جاری خلق التا جاری حضرت ابو بکر صدیق پس اطلاع لارا حراغی چراغی نیغ رسول اللہ مبارک کوٹے دننا یو سادر پہ حضرت جبریل اچولے ہو سادر اوچت کر اوچت ایک رسول اللہ مبارک مزور پریو کھولے کر وا صفیا وا خلیلا تبت حیا و میتا اے دم اخو کا مرگری اے دم اخو کلی دوستا پا جن سخ کلی و پا مرگ سخشتے موہ نبوتو کا دغنو پا تندیمان اخ کل کا او بار روات دا دا گل روزو تقریبا لس بجے ٹیمو بار چی روواتنو عمر دوے کین آغا نکین آستے دا پل تا محراب کیو دری دا ویلانے اوکا من کان یعبد محمدا
فإن محمد قد مات. إن زوجنا بيغمر الإسلام بعدت كي غوابات كبيرة. ومن كان يعبد الله فإنه إن الله حي لا يموت. زوجنا خدي بعدت كي نخدي جمدين النمري. وبعد آياته وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجد الله الشاكرين. يا نبي كريم محمد صلى الله عليه وسلم الله رسول دي أغنى مخيم دير رسولان تلي دي دي بامري كري وفات شو تاسو بببوند واپس دي كفرتا بس خلق ويشو صحابه و هدایت خو مخکې نه نازل و موږ به مانځه کې لوستو خو هېر شوی مو بس ټولو خلکو د آیت په خولې لګیا دی وایي. زما وروڼو لویه صدمه وه لږه نه وړه نه حضرت انس وایي په کومه ورځ چې رسول الله مبارک مدینې ته راغی هر شی روښانه و او په کومه ورځ چې رسول الله مبارک دنیا نه لاړ زمونږ لاسونه لا د هغه د قبر په خورو کې لید بیدو چې هر څه تیارو بیا هغه رڼا نه وه کومه رڼا چې به مونږ لیده. دغه ورځ هم تېره شوه ځکه جنازه به دوه درېو درېو کسانو کوله چا وې مدینې قبر مقبرې ته قبرستان ته وړو چا وې شام ته وړو. حضرت ابوبکر صدیق ما د رسول الله مبارک نورې دلی چې کوم ځای خدای پیغمبر نسو استد غځای ولا خدای خوښ کړي هم دلته دفن کړو نو هغه ځای نه بستر مبارکه خوا کړل دی ولا قبر وکړ او د چهارشنبې شپې ته دفن شو ځکه دوه دوه درې درې کسه تلل او جنازه به کول آخري جنازه حضرت ابوبکر صدیق کړې غسل ولا حضرت عباس ورکړی دی ترېو دا غزوه دی قسم او فضل ابن عباس اسامه ابن زید دا و سراو انصارو کی او کس و سراو دی والا غسل ورکلی دی غسلی چه ورکاو وی جامعی تی لری کو غسل ورکو کسرا دی جامعو ورکو وی او غیبی آواز دا کوٹه دا گوٹ نراغی چه رسول اللہ مبارک سر بدا جامعو سر لمبا وی جامعی بدا لرکو وی یا چې کله دفن شو چهارشنبې په شپه حضرت انس وایي موږ سه خورې واړولې بار روان و چاریاد را سره وې حضرت فاطمه ولاړه وه موږ لار کې ولاړه وه ما ته وایي انس خوند دې درکړه ډېره مړونه خوشحاله شو د خدای په رسول هم خاورې واړولې مونږ غږ نه کوو. زما وروڼو مونږ له دا لوی درس دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته الله راولېږه دنیا پې روښانه شو اوسه پورې دا زمونږ ایمان او اسلام د هغې د برکته دی دا دین د هغې د برکته دی. الله په ډېر لویه گمراهی ختم کړه لویه تیاره په رب العالمین ختم کړه او بیا چې کله د هغې د دنیا نه ضرورت ختم شو الله ځان ته وبلوله درې سوه درې شپېته کالو په عمر کې. دغرنګې موږ به هم یو ځل د دنیا نه ځو رسول الله مبارک نه خو الله لوی کار واغېست هغه له صحابو نه خو الله ډېر لوی کار واغېست مونږ به څوک وو مونږ به مونږ نه به څه کېږي. ای دنیا نه لاړل مونږ له به سفارش کوي انشاءالله الله دې هغې سره مونږ او د کوثر په غاړه باندې ملګري کړي.